بله سلام ګرانو زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه ورځ مو شروع کړې او که بیا زه راغلم چې یو څو سویډني جملې په پښتو ژبه کې تاسو ته تشریح کړم. نن کومه ورځ ده؟ نن ده مانdag 31 augusti 2020. نن ده دوشنبه یو دیرشم د augusti 2020. راتلونکې میاشت ده سپتامبر او تیر سوې میاشت ده یولی. ګورو چې کوم هفته ده شپږدېرشم vecka 36. اوس یو پاورپوینټ لرو. پاورپوینټ کې ګورو چې څه خبرې دي، ولې چې د موږ او تاسو موضوع دغه هفته کې معرفي د فامیل ده. نو دلته تاسو ته سارا معرفي کوو چې سارا خپل ژوند کې یا خپل فامیل کې څوک لري. سارا har en mamma. سارا لري یو مور. سارا har en pappa. سارا لري یو پلار. سارا har en bror. دلته اوس یو ورور ده. که لږ مخته لاړ سو har två bröder. سارا har två bröder. سارا لري دوه دانې ورونه. سارا har en syster också. سارا یو خور هم لري. نو دا درې واره یو جای درې واره کیږي syskon. سارا har 3 syskon. 2 bröder och en syster. Sara har 3 syskon. Sara لري 3 دانې خور و ورور. syskon جمع د خور او ورور کېږي. دلته آخر کې سوال یاده frågetecken. هغې لپاره مونږ سوال جوړوای سو. Hur många syskon har Sara? څومره خویندې او ورونه لري سارا. دلته کې syskon خور او ورور. Jag har 3 syskon. زه لرم 3 خور و ورور. ett syskon یو خور و ورور. Lisa har ett syskon. Lisa یو خور و ورور لري. یو لري. Många syskon ډېر خور و ورور. Jag har många syskon. Jag har många syskon. زه ډېر خور و ورور لرم. Hur många syskon har du? څومره خور و ورور لرې ته؟ Jag har دلته عدد وایي چې څومره تاسو خور و ورور لرئ. که دغه مور و پلار یې او دغه جلکه کې اول وایو hur många syskon har hon. هغه مخکینی هیڅ نه درلود. Hon har inga syskon. Hon har inga syskon. بگم دغه خور ده که مور ده. او که دلته وګورو مثلا دغه معرفي کو hur många syskon har hon? Hon har 3 syskon. Hur många syskon har hon? Hon har 1 syskon. Hur många syskon har han?
Han har 2 syskon. Hur många syskon har hon? Hon دا جواب ورکوي هون har 4 syskon. هغه لري 4 دانې خویندې او ورونه. Hur många syskon har hon? Hon har 7 syskon. هغه لري 7 دانې خویندې او ورونه. Hur många syskon har hon? Hon har 3 syskon. هغه لري 3 دانې خویندې او ورونه. Hur många syskon har han? څومره خویندې ورونه لري دغه سړی؟ Han har 1 syskon. هغه لري 1 خور و ورور. Hur många syskon har han? څومره خویندې ورونه لري دغه الک؟ Han har inga syskon. هغه هیڅ نه لري خویندې ورونه. Hur många syskon har han? څومره خویندې ورونه لري دغه سړی؟ Han har 2 syskon. هغه لري 2 دانې خویندې او ورونه. Hur många syskon har du? څومره خویندې ورونه لري ته؟ دلته تاسو په جواب کې ویلی سئ Jag har دومره syskon. Hur många syskon har du? آخر کې frågetecken راځي ولې چې دا پوښتنه ده، سوال سوی ده. Jag har دومره syskon. دغه جای کې تاسو یو عدد ایږدئ، یا 2 یا 3 یا 4. Hur många syskon har han? آخر کې frågetecken راځي ولې چې پوښتنه ده. Hur många syskon har han? Han har دومره یو عدد ایږدئ syskon. Hur många syskon har hon? څومره خویندې ورونه لري هغه جلکۍ. آخر کې frågetecken راځي. Hon har دومره خویندې ورونه. سم شو؟ ښه، اوس پاورپوینت ما همدومره بس ده. زو کار خانگیانو ته چې کارخانگیان مو هم لږ ډیر دي وګورو. کار خانگیان مو شروع کیږي فکر کوم دغه ځای نه. Måndag 31 augusti. تاسو 14 صفحه کې زی خپل کتابونه نه ده framåt A هغه چې زیړ او آبی رنگ لري هغه کتابو کې 14 صفحه ته زی او عنوان ده سارا har 3 syskon. دغه درسونه لږ وای او دغه 14 صفحه سره کار کوئ. دلته QR کود هم تاسو ته ورکړی ده، وګورئ QR کود کې کوم شیان شته. Hur många syskon har de? وای څومره خویندې ورونه لري دوی. دلته نومونه ده او دلته تعداد د خویندې او ورونه ده. سمه ده؟ مثلا دلته Han har 2 syskon. هغه لري وای هغه سړی لري 2 دانې خویندې ورونه. ټول یې همداسې زده کوئ. په آخر کې د تاسو نه پوښتنه کړې ده. Hur många syskon har du? ته په جواب کې وایې Jag har دومره syskon. یعنی هم خور دی وایې هم ورور دی. Syskon یعنی خور او ورور دواړه. Ett syskon یا که یو سیسکونی یا هم کوم خور ده یا هم کوم ورور ده.
توا سیسکون کیدای سي چې یوې ورور اوسي یوې خور اوسي. En syster یو خور، två systrar دوه خویندې. En bror یو ورور، två bröder دوه دانې ورونه. Två syskon två syskon خور و ورور، کیدای سي چې دواړه یې ورور اوسي، او یا هم کیدای سي چې دواړه یې خور اوسي، او یا هم کیدای سي چې یو خور او یو ورور اوسي. سیسکون. دلته هم مونږ 31 augusti ده، QR کود لري. د امیر په مورد کې یو داستان ده، تاسو هغه ښه غوږ نیسئ، بیا سوالو ته جواب ورکوئ. زه سوالونه ترجمې سره تاسو ته وایم چې تاسو ته لیک آسان سي. Vilket språk talar han? په کوم ژبه خبرې کوي هغه؟ پشتو، دری، kurdiska. Hur många bröder har han? څومره ورونه لري هغه؟ En bror, två bröder, tre bröder. Hur många systrar har han? څومره خویندې لري هغه؟ Hur många barn har han? څومره بچیان لري هغه؟ دا هم د نن ورځ کارخانگی ده. måndag 31 augusti fram دا هماغه زیر کتاب چې تاسو لرئ چې نومیږي framåt A. اتلسم صفحې ته ځئ. اتلسم صفحې کې عنوان یې ده har Sara har tre syskon. سارا لري درې دانې خویندې ورونه. två bröder och en syster. دوه دانې ورونه او یو خور لري. دغه درس کې ځئ او QR کود یې دلته وهئ. دا درس د خپل د کتاب نه وایئ. دا هم د نن ورځ کارخانگی ده. Hur många bröder har de? څومره ورونه لري دوی؟ Da inga bröder, två bröder, inga bröder, tre bröder, en bror, två bröder. دلته نمونه ده او دلته تعداد د ورونه ده. نو تاسو دلته لیکئ هر یوې. آخري کې د خپل ورور لیکئ چې تاسو څومره ورور لرئ. ورور څومره؟ یو ورور لرئ که څو دانې ورونه لرئ. یا دا هم د نن ورځ کارخانگی ده. دا برعکس د پاسینه، دا د ورور په هکله و، دا د خور په هکله ده. Hur många systrar har de? څومره خویندې لري دوی؟ دلته نومونه ده او دلته تعداد د خویندو ده چې څومره لري هر څوک. دلته ټولې تاسو راوړئ لیکئ او آخري کې خپل د خور معلومات لیکئ. یو خور لرئ که ډیر لرئ. ښه، deltid کارخانگیان هم دلته خلاصیږي. د heltid کارخانگیان شروع کیږي د دغه ځای نه. måndag 31 augusti. تاسو دغه لغتونه چې نن مو ویلې ده دغه لغتونه تکرار دلته لیکئ. دا هم د نن ورځ کارخانگی ده. دلته دیکتامن ده یعنی املا ده. QR کود ته غوږ نیسئ چې ښه مزده سو پوه سوئ چې څه شي وایي. بیا دلته هغه حروف شاپشا لیکئ. کارخانگیان ما هم دومره و. خدای وکړي چې پوه سوي یاست. بیا هم که سوال تاسو ته پیښیږي تاسو کولی سئ چې هره ورځ د 8 بجې نه تر 12 بجې ما سره په تماس وئ. خو زه دوشنبې او سه شنبې دومره ډېر جواب نه ورکوم ولې چې زه په صنف کې لیکخون یا هم درس لرم. موبایل هم ځان سره صنف ته نه وړم. خدای پامان، ښه ورځ ولرئ.